او د پروګرام په دې برخه کې زه اوس خاص کوم محمد جنید منظور صاحب ته چې راشي او یو نعت شریف ووایي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العظيم. دلال أوهرون قيمة دين دقدم خور دثرون قيمة دين دمدار ندي شابير جنگلی محبوبا د جنت دمنارون قیمتی دین مدینہ منور کی سری کجوری د جہان دی میوون قیمتی دین خوشبو یہ چستا مزار کے محسوسی گی دہماؤ خوشبویون قیمتی دین ہگا گٹی چپتا سدیخ پیخی دماڑو د بنگلو قیمتی دین نستا پکلی کخ پی ابلا گرگزی دل
جانان د تور زلفنا فدایم پریمی دے غلام د محمد رسول اللہ یم پریمی دے غلام د محمد رسول اللہ یم د خبر فرشتو تب د سوال جواب کی وایم پریمی دے غلام د محمد رسول اللہ یم دا مقدمہ زما خبیر اللہ تڑوان دکے دا مقدمہ زما خبیر اللہ تڑوان دکے لاند گناہنا د محبوب مینا پہ باند کے لاند گناہنا د محبوب مینا پہ باند کے دا مقدمہ زما خبیر اللہ تڑوان دکے لاند گناہنا د محبوب مینا پہ باند کے مکوے سختی گورے آقا تبا مخایم مکوے سختی گورے آقا تبا مخایم پریمی دے غلام دا محمد رسول اللہ یم پریمی دے غلام دا محمد رسول اللہ یم دا خبر فرشتو تب د سوال جواب کی وایم پریمی دے غلام دا محمد رسول اللہ یم این نکر منکرہ امتی دا مصطفیٰ یما این نکر منکرہ امتی دا مصطفیٰ یما جبا میں چی خوذی ندرود شریف وایما جبا میں چی خوذی ندرود شریف وایما تاسو تاب پتاوی منظور یم عبداللہ یم تاسو تاب پتاوی منظور یم عبداللہ یم پریمی دے غلام دا محمد رسول اللہ یم پریمی دے غلام دا محمد رسول اللہ یم دا خبر فرشتو تب د سوال جواب کی وایم پریمی دے غلام دا محمد رسول اللہ یم پریمی دے غلام دا محمد رسول اللہ